سلامونه او نیکې هیلې دوستانو، خدای دې وکړي چې ټول به جوړ او روغ اوسئ او د صحت جامې به مو په تن وي. دوستانو، ننني ریکارډ کې موږ غواړو چې یو اډهاک نیټورک سیټ اپ کړو او یا د خپل کمپیوټر هټسپاټ فعاله کړو. دا په دې خاطر باندې کوو دوستانو چې زموږ کمپیوټر له وای فای او یا د کیبل له طریقې له انټرنیټ سره وصل ده او موږ تاسې غواړو چې خپل نورې ډیوایسو سره هم همدا انټرنیټ شیر کو، مثلا تلیفون سره، بل کمپیوټر سره، آیپاډ سره یا نور ډیوایسو سره غواړو د خپل کمپیوټر نیټورک یا انټرنیټ شیر کو، شریک کو. نو په دې خاطر باندې موږ تاسې یو اډهاک نیټورک جوړوو او یا په ساده اصطلاح باندې د کمپیوټر هټسپاټ فعاله کوو. نو وروسته له هغو موږ تاسې کولی شو دوستانو له خپل کمپیوټر سره بغیر له کیبله د وایرلس په شکل باندې وصل شو، لکه څنګه چې دلته ویلي چې کنیکټ ټو کمپیوټر ویداوټ کیبل. کله چې اډهاک نیټورک جوړ کو او یا د کمپیوټر هټسپاټ فعاله کو، نو په دې خاطر چې موږ د کمپیوټر هټسپاټ جوړ کو، د اډهاک نیټورک جوړ کو، راځو سی ام ډي ته دوستانو. سټارټ مینو ته راځو، دلته سی ام ډي لیکو، رایټ کلیک رن از اډمنسټریټر باندې کلیک کوو. سی ام ډي خلاص و دوستانو. نو په دې خاطر باندې چې موږ اډهاک نیټورک جوړ کو، دا کمانډ باید ولیکو: net sh wlan set hosted network mode مساوي allow SSID چې ده دوستانو، یعنی دا کوم هټسپاټ چې موږ تاسې جوړوو یا اډهاک نیټورک، د دې نوم باید څه شی واوسي، څه په کوم نامه باندې موږ تاسې غواړو چې یو هټسپاټ جوړ کړو. مثلا زه غواړم د برکت په نامه باندې جوړ کړم. برکت ورته لیکو دوستانو، او کی یو پاسورډ هم ورکوو. کی مساوي یو نه تر اتو پورې زه پاسورډ ورکوم. داسې مو لیکو دوستانو، انټر باندې کلیک، زموږ تاسې هټسپاټ جوړیږي. دا کمانډ ده دوستانو: net sh wlan set hosted network mode allow SSID یو نوم ورکوو، کی یو پاسورډ ورکوو او انټر باندې پریس کوو دوستانو. دا لاندې چې کوم درې کمانډونه موږ تاسې سره راغلو، دا د دې ښوونه کوي چې یعنې زموږ تاسې هټسپاټ جوړ سو خو تر فعل حال فعاله نه ده یا آن سوی نه ده. نو په دې خاطر چې آن سي او کار شروع کړي، موږ تاسې یو بل کمنډ لیکو چې net sh wlan start hosted network دا کمنډ موږ تاسې لیکو، انټر کوو. موږ تاسې لاندې لیکي چې دوستانو د hosted network started. اوس موږ تاسې هټسپاټ روښانه ده دوستانو، نور ډیوایسونه کولی شي ورسره وصل شي. نور ډیوایسو کې ځو، موږ تاسې خپل وای فای روښانوو، د برکت په نامه به یو هټسپاټ راغلی وي، له هغو سره موږ تاسې وصلېدای شو دوستانو. البته له یو نه تر اتو پورې پاسورډ ورکوو، وصلېدای شو خو بغیر له انټرنیټ اوس نه لري دوستانو، بغیر له انټرنیټ ورسره وصلېدای شي. تر اوسه پورې موږ خپل د کمپیوټر کوم انټرنیټ چې ده هغه هم له دې هټسپاټ سره نه ده شریک کړی. نو په دې خاطر باندې چې موږ خپل د کمپیوټر انټرنیټ له دې هټسپاټ سره شریک کړو، موږ تاسې راځو رن خلاصوو، وینډوز کی آر پریس کوو. دلته موږ تاسې ncpa.cpl لیکو او نیټورک شیرینګ سنټر خلاصېږي. موږ تاسې ته دې باندې کلیک کوو. فی الحال دوستانو زما کمپیوټر له وای فای سره وصل ده او موږ چې اوس کوم هټسپاټ جوړ کو هغه دغه ده دوستانو: لوکل ایریا کنکشن 14 د برکت په نامه باندې موږ جوړ کړی ده. نو زه راځم وای فای ته، ځکه چې ما کمپیوټر اوس له وای فای سره وصل ده، د انټرنیټ یې د وای فای له لارې وصل ده. په دې باندې رایټ کلیک کوم، پراپرټیز ته راځم. پراپرټیز کله خلاص شو، شیرینګ ټاب ته راځم. دلته دوستانو په بخښنې سره دغه اپشن باید غیر فعاله وي. زه یې اوکې باندې
کلیک کوم چې دا غیر فعاله سي بیرته رایټ کلیک وای فای باندې پراپرټیز ته راځو پراپرټیز څخه خلاصو شیرینګ ټاب ته راځو دلته دوستانو دغه کمن آپشن باید موږ ته استفاده وکړو allow other network users to connect through these computers internet connection دې باندې کلیک کوو دوستانو دلته راځو هغه کوم هټسپاټ چې موږ جوړ کړی دی هغه انتخابوو دوستانو دلته راځو لوکل ایریا کنیکشن 14 دغه دوستانو چې موږ تاسې جوړ کړو دا ورته انتخابوو وروسته له هغو اوکې باندې کلیک کوو دوستانو یس اوس د موږ تاسې د کمپیوټر کوم انټرنټ چې ده هغه د هټسپاټ له طریقه له نورو ډیوایسو سره شریک شو نور ډیوایسونه چې کله ورسره وصل سي هغه له یو نه تر اتو پورې به سوټ ورکړي اوکې کړي نو زموږ تاسې له هټسپاټ سره وصلېدای شي او زموږ تاسې د کمپیوټر له نیټورک څخه استفاده کولی شي یا له انټرنټ نه په دې خاطر چې دوستانو موږ تاسې وګورو چې څو یوزرونه یا څو ډیوایسونه زموږ له هټسپاټ سره وصل دي موږ تاسې دا کوماند په CMD کې لیکو کوم هټسپاټ چې موږ جوړ کړی دی هغو مکمل معلومات موږ تاسې ته ښیي نو د دې خاطر باندې دا کوماند لیکو net sh wlan show hosted network دا کماند چې موږ لیکو دوستانو انټر باندې پریس کوو زموږ تاسې د هټسپاټ مکمل معلومات دلته ښیي موږ تاسې ته موډ یې چې ده الاو ده SSID نیم چې ده barakat ده maximum number of clients څو یوزرونه یعنې کولی شي څو ډیوایسونه چې وصل شي زموږ تاسې له هټسپاټ سره 100 یوزره کولی شي یا 100 ډیوایسه کولی شي نور مکمل معلومات یې دلته د هټسپاټ په هکله موږ تاسې سره کړي دي دوستانو نمبر اف کلاینټس یعنې څو کلاینټس یا څو یوزرې یا څو ډیوایسونه اوس فعل حال زموږ له هټسپاټ سره وصل دي فعلا 0 ده دوستانو هر ډیوایس چې وصلېږي دوستانو دغه نمبر بیا تغیر کوي یو دوه تر 100 پورې فعل حال 0 ده ځکه چې کوم ډیوایس نه ده وصل او په دې خاطر چې موږ د خپل هټسپاټ غیر فعاله کړو آف یې کړو یا یې خاموشه کړو دا لاندینی کومند باید موږ تاسې ولیکو تر څو زموږ تاسې هټسپاټ غیر فعاله شي net sh wlan stop hosted network دې باندې چې انټر کو دوستانو زموږ تاسې هټسپاټ به غیر فعاله شي یا به آف شي دلته موږ تاسې ته لیکي دوستانو د hosted network stopped اوس د موږ تاسې هټسپاټ غیر فعاله ده نور ډیوایسونه زموږ تاسې د کمپیوټر له انټرنټ څخه استفاده نشي کولی نو دا یې طریقه وه دوستانو چې څنګه کولی شو خپل کمپیوټر کې هټسپاټ فعاله کړو یا ad-hoc نیټورک جوړ کړو او خپل د کمپیوټر انټرنټ له نورو ډیوایسو سره شریک کړو هیله ده چې یو څه به مو ترې زده کړي وي دوستانو تر بل ریکارډ تر بل درس او تر بله ویډیو پورې تاسې په لوی او بښونکي خدای سپارم ښه وخت الله مو مل شه